السلام علیکم خوګو دوستانو خراغلاست امید لرم چې ټول بروغ جوړي خوګو دوستانو کچیر ته زرا شم خپل فیسبوک لایټ تا زما سره فیسبوک لایټ را خلاص شو تاسو به هم دا اپلیکیشن را ډاونلوډ کی د ډاونلوډ طریقه به هم خوګو دوستانو مخکې زه تاسو په همدې ویډیو کې در وښیم خوګو دوستانو دلته وګوري په فیسبوک کې مکمل ژبه هر څه زما سره په پښتو دي د وضعیت تازه خبرونه دلته وګورئ خوږو دوستانو لکه ستوري برخه کې کیسې په توګه وښایا همدارنګې خوږو دوستانو ستاسو کیسه یعنی زموږ ستوري همدغسې خوږو دوستانو وګورئ دلته کې مکمله ژبه د فیسبوک زموږ سره پښتو ته اوښتي دلته وګورئ خوږو دوستانو ملګري که همداسې زه مسنجر ته راشم نو دلته وګورئ پیغامونه همدغسې وګورئ خوږو دوستانو خبرتیاوې خوږو دوستانو مکمله ژبه د فیسبوک زموږ سره پښتو ته چینج شوې یا رابدله شوې ده که چیرته خوږو دوستانو تاسو په انګلیش باندې نه پوهیږي په انګریزۍ باندې نه پوهیږي نو تاسو که چیرته غواړئ چې خپل د فیسبوک ژبه مکمله پښتو ته راواړوئ نو دې لپاره خوږو دوستانو تاسو ته څه کول پکار دي مکمله طریقه یې په همدې ویډیو کې زه تاسو سره اول نه تر اخره پورې شریکوم خو مخکې له دې نه خوږو دوستانو چې د مکمل ویډیو په طرف لاړ شو که چیرې خوږو دوستانو تاسو زموږ د یوټیوب چینل ته نوي یاستئ مهرباني وکړئ خوږو دوستانو یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ اول ته بیا د بیل یا ګنټې نشان کیکاږئ تر څو چې تاسو له نوي ویډیوګانو نه خبر شي همدغسې خوږو دوستانو که چیرته تاسو زموږ همدغه ویډیو د فیسبوک په صفحه باندې ګورئ نو مهرباني وکړئ خوږو دوستانو زموږ د فیسبوک پیج هم ځان سره فالو کړئ او د ویډیو لپاره یو لایک هم ضروري دی خوږو دوستانو که ویډیو مو خوښه شوه د خپل ملګرو سره به یې ضرور شریکوئ نو خوږو دوستانو راځه ما ویډیو پیل کوم وګورئ خوږو دوستانو اول کوم کار چې تاسو کوئ تاسو به لاړ شئ خپل موبایل کې ګوګل فولډر ته ګوګل فولډر به داسې را خلاص کړئ بیا به لاړ شئ پلی سټور ته کله چې خوږو دوستانو پلی سټور ته راغلئ بیا به لاړ شئ ریسرچ برخه ته په سرچ کې به تاسو ورته ولیکئ فیسبوک لایټ خوږو دوستانو فیسبوک لایټ هم چې کله ولیکلو بیا به یې له دې دینه داسې انسټال کړئ زمون سره خوږو دوستانو دغه اپلیکیشن له وخت نه انسټال دی دا ډیر زبردست اپلیکیشن دی خوږو دوستانو ستاسو موبایل کې ډیر کم ځای هم نیسي او ډیر کم انټرنیټ یا کم ایم بی باندې تاسو کولی شئ چې فیسبوک نه کار واخلئ اوس وګورئ خوږو دوستانو زما سره د اپلیکیشن تیار را انسټال دی زه به راشم تاسو به طریقه وښیم خوږو دوستانو کله چې تاسو سره فیسبوک لایټ اپلیکیشن انسټال شو دا به دغسې را خلاص کړئ دغه اپلیکیشن چې کله تاسو سره را خلاص شو خوږو دوستانو نو ستاسو د فیسبوک ژبه به خوږو دوستانو په انګلیش کې وي وټ از آن یور مایند وګورئ خوږو دوستانو دلته هر څه په انګلیش کې اوس که چیرته تاسو وغواړئ خوږو دوستانو چې خپل د فیسبوک ژبه پښتو ته واړوئ یا نورو ژبو ته واړوئ نو تاسو به راشئ خوږو دوستانو د غدري خطونو باندې به داسې کلیک واخلئ په دې درې خطونو هم چې کلیک واخیستو خوږو دوستانو سلو سلو به داسې لاندې راشي نو دلته وګورئ خوږو دوستانو سیټنګ ان پرایویسي بیا هم سیټنګ او ډارک موډ دلته وګورئ خوږو دوستانو څلورم نمبر باندې تاسو سره لنګویج راغلی ډبل اے یا دی لنګویج آیکن باندې به خوږو دوستانو تاسو دغسې یو کلیک واخلئ د کلیک نه وروسته وګورئ خوږو دوستانو دلته تاسو سره د نړۍ تقریبا ټولې ژبې دي تاسو بلګ داسې لاندې راشئ دی دې کې وګورئ خوږو دوستانو عربي فارسي پښتو خوږو دوستانو دغه څومره زبردست اپلیکیشن دی تاسو مکمل د اپلیکیشن ژبه پښتو ته اړولی شئ نو دلته به پښتو باندې داسې کلیک واخلئ او له دې نه وروسته وګورئ خوږو دوستانو د وضعیت خپرول انځور یا تصویر کیسې په توګه یا ستوري نو خوږو دوستانو هغه کسان چې په انګلیش باندې نه پوهیږي او تنا پښتو باندې پوهیږي یا تنا اردو باندې پوهیږي یا تنا عربي باندې پوهیږي نو له دې برخې نه خوږو دوستانو تاسو کولی شئ چې خپل د خوښې ژبه ځان لپاره وټاکئ یا انتخاب کړئ امید لرم خوږو دوستانو چې له دې ویډیو نه به څه زده کړي وي ویډیو مخکې د نورو ملګرو سره شریکه کړئ چې هغوی ترېنه هم ګټه واخلي ښه وخت الله په امان